بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ټاپک دی کنیکټیو ټیشوز او د دې نه مخکې مونږه اپیتیلیل ټیشوز ویلي دي. اپیتیلیل ټیشوز زمونږ سره هغه ټیشوز دي چې هغه لیرز جوړوي او مطلب د هغې په ذریعه باندې پلستر شوی دی زمونږ د جسم. بهرنی پلستر هم شوی دی بهر سایډ نه، یعنی مطلب زمونږ سکین اپیتیلیل ټیشوز دي او د ننه چې کوم خالي خالي ځایونه دي د هغې هم پلستر شوی دی. اوس کنیکټیو ټیشوز چې کوم دی نو دا زمونږ سره کنیکشن اینډ سپورټ کوي، یعنی مطلب جسم چې کوم دی د یو بل سره کنیکټ دی، مختلف څیزونه د یو بل سره کنیکټ دي او د دې نه علاوه سپورټ جسم له ورکوي. زمونږ د جسم ته چې کوم سپورټ میلاو دی دا د کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې میلاو دی. صحیح شو؟ نو ځکه مونږ وایو چې آل ادر ټیشوز که هغه اپیتیلیل ټیشوز دي که مسکولر ټیشوز دي او که نروس ټیشوز دي are connected and supported. نو دا چې کوم دی نو connected دي د یو بل سره او سپورټ یې ورکړی دی. سپورټ یې څنګه ورکړی دی؟ structurally and functionally، یعنی مطلب د نور ټیشوز چې دا کوم سټرکچر دی دې ته سپورټ کنیکټیو ټیشوز ورکړی دی او د دې نور ټیشوز چې کوم فنکشن دی نو دا د کنیکټیو ټیشوز په مدد سره د خپل فنکشنز کوي. یعنی مثال کې طور پر که دلته مونږ راشو چې مطلب دا زمونږ سرمن ده که نه، که دا زما لاس شو او دې ځای کې زه ووایم چې یاره مطلب دا زما سرمن ده که نه، نو دا زمونږ سرمن شوله داسې دا چې کوم بلیک کلر کې دی دې ته مونږ ایپیډرمس وایو. صحیح شو؟ د سرمن چې کوم دی نو درې حصې دي، ایپیډرمس، ډرمس او هایپوډرمس یا سبکیوټینیس لیر. صحیح شو؟ نو دا درې حصې دي. نو اولنی زمونږ سره چې کوم ایپیډرمس دی په دې بلیک کلر کې نو دا اپیتیلیل ټیشوز دي. صحیح شو؟ زمونږ سره چې کوم دی اپیتیلیل ټیشوز نه دی خوا بیا زمونږ سره څه شی دی؟ ډرمس ریجن راځي. صحیح شو که نه؟ نو چې کوم دا ډرمس ریجن دی نو په دې کې زموږ سره کنیکټیو ټیشوز موجود دي. صحیح شو؟ او د دې کنیکټیو ټیشوز نه را دې خوا یا خو به زموږ سره اډوکې موجود وي یا به سکیلیټل مسلز وي، یعنی مطلب کوم چې اډوکې ته کومه خوښه اټیچ وي هغه به وي، او یا به سموث مسلز وي، یعنی مطلب څه رګونه مګونه وغیره به موجود وي. نو ګورئ دا چې کوم ایپیډرمس دی مطلب اپیتیلیل ټیشوز دي نو د دې کنیکشن زموږ سره که دې خوا اډوکې وي او که سکیلیټل مسل وي او که سموث مسل دي نو دا د څه په ذریعه باندې کنیکټ دي؟ په کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې کنیکټ دي. دا چې کوم ډرمس ریجن دی که نه په دې کې کنیکټیو ټیشوز موجود وي. نو ګوره کنیکشن یې ورکړی دی. صحیح شو که نه؟ نو دا د یو بل سره کنیکټ دي. دغه شانتې زموږ اډوکې چې کوم دی نو د یو بل سره کنیکټ دي، دا هم په کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې، او دا اډوکې په خپله کنیکټیو ټیشوز دي نو زموږ باډي د یو بل سره کنیکټډ ده. دغه شانتې زموږ بلډ چې کوم دی وینه نو هغه هم کنیکټیو ټیشو ده، په ټول جسم کې ګرځي او ټول باډي د یو بل سره کنیکټډ وي. خوراک چې کوم دی په ټول باډي کې ګرځي، نور سیزونه چې کوم دی په ټول باډي کې ګرځي، ټوله باډي د یو بل سره کنیکټډ وي. نو خبرې مطلب دا دی چې دا کنیکشن کوي کنیکټیو ټیشوز. او د دې نه علاوه چې کوم دی لکه مطلب مونږ دا خبره وکړه چې سپورټ یې ورکړی دی. لکه ګورئ دا اپیتیلیل ټیشوز دي که نه، نو دې اپیتیلیل ټیشوز ته دا سپورټ چا ورکړی دی؟ دا ورته کنیکټیو ټیشوز ورکړی دی. د دې په ذریعه باندې چې کوم دی نو دا اپیتیلیل ټیشوز سپورټ دی، مطلب برابر دی، په خپل ځای باندې دي. او د دې نه علاوه فنکشنلی که اوس مونږ وګورو نو مطلب که دې ځای کې زه دا ووایم چې یاره د دې کنیکټیو ټیشوز نه را دې خوا په دې ځای کې زموږ سره رګ تلی دی، بلډ ویسل تلی دی، نو په دې بلډ ویسل کې څه موجود وي؟ بلډ موجود وي، وینه پکې موجود وي. او په دې وینه کې چې کوم دی نو که خیال هم کړی وي نو مطلب په دې وینه کې زموږ سره مختلف قسم څیزونه وي. ګورئ وینه چې کوم دی اکسیجن ورکوي د اپیتیلیل ټیشوز ته، نو د څه په ذریعه باندې؟ د کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې ځي. بیا که خوراک ورکوي نو د کنیکټیو ټیشوز نه تیریږي نو ځي ورته، او که مطلب د دې ځای نه دلته چې کوم ریسپیریشن وغیره شوی وي نو که هغې کې کوم ویسټ مټیریل وغیره جمع شوي وي نو هغه واپس دې خوا د بلډ ته چې راځي نو د کنیکټیو ټیشوز نه راتیریږي. نو یعنې مطلب زموږ سره چې کوم فنکشن دی د دې ټیشوز نو هغه ډیپینډ کوي په دې کنیکټیو ټیشوز باندې، او د دې ټیشوز چې کوم سټرکچر دی نو هغه هم ډیپینډ کوي په دې کنیکټیو ټیشوز باندې. صحیح شو؟ نو ګورئ زموږ سره چې کوم کنیکټیو ټیشوز دي نو دې دا نور ټیشوز د یو بل سره کنیکټ کړي دي، سپورټ یې ورکړی وي، او دغه سپورټ سټرکچرلی هم وي او فنکشنلی هم وي. یعنی مطلب د دې نور ټیشوز چې دا کوم سټرکچر دی دې له سپورټ ورکړی وي کنیکټیو ټیشوز، او د دې نور ټیشوز چې کوم فنکشن وي نو دا هم د کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې وي. صحیح شو؟ بهرحال دې نه علاوه زموږ سره چې کوم دی most abundant and widely distributed in the body. دا چې کوم کنیکټیو ټیشوز دي نو دا most abundant ټیشوز دي، یعنی اپیتیلیل ټیشوز، مسکولر ټیشوز او نروس ټیشوز نه کنیکټیو ټیشوز سیوا دي، زیات دي. and widely distributed، او دا چې کوم دی نو په جسم کې ډسټریبیوټ دي، مطلب وایډلی ډسټریبیوټ دي، په غټه سطح باندې په هر ځای کې په جسم کې موجود دي. صحیح شو؟ its cells are scattered through an extracellular material. د دې کنیکټیو ټیشوز چې دا کوم سیلز دي، مثال طور دا د کنیکټیو ټیشوز سیلز شول نو دا سکیټرډ دي، مطلب منتشر دي، خواره واره پراته دي. په څه کې؟
ایکسترا سیلولر مټیریل کې پراته دي. صحیح شو کنه؟ یعنی مطلب کدا زموږ سره ایکسترا سیلولر مټیریل شو داسي ایکسترا سیلولر څه ته وایي؟ د سیل نه بهر. نو دا هغه مټیریل دي چې دا د سیل نه بهر دی، په دې وجه باندې دی ته ایکسترا سیلولر مټیریل یا ایکسترا سیلولر میټرکس وایي. دا میټرکس چې کوم دی نو دا زموږ سره په ګراوند سبسټنس باندې مشتمل دی. نو مطلب دا زموږ سره چې کوم دا ډاټس ما وکړل نو دا ګراوند سبسټنس شو، او د دې نه علاوه په دې کې فایبرز موجود وي. نو دغه فایبرز کې مطلب پروتینز پکې موجود وي. نو دا یا کولاجن فایبرز وي، یعنی مثال کې طور پر کدا زموږ سره کولاجن فایبرز شول، دا سیزه په ځای باندې چې کوم دی پکې موجود وي داسي کولاجن فایبرز. او یا چې کوم دی نو دا زموږ سره سوي الاستیک فایبرز وي، یعنی مثال کې طور پر دا چې کوم دی پکې الاستیک فایبرز شول، دا پکې د شانتي ځای په ځای باندې موجود وي. صحیح شو؟ نو ګورئ زموږ سره چې کوم کنیکټیو ټیشوز کې کوم سیلز وي نو دا پر ایکسترا سیلولر مټیریل کې سکیټرډ وي، ځای په ځای باندې داسې چې کوم دی نو موجود وي پکې. صحیح شو؟ many types of connective tissues. د connective tissues ډېر زیات قسمونه دي. څه قسمونه پکې موږ دلته وایو؟ لوز connective tissues. لوز څه ته وایي؟ چې مطلب هغه مضبوط نه وي، داسې کلک نه وي، بلکې لوز وي، داسې د یو بل نه لږ لرې لرې. No, loose connective tissues, its extracellular material contains loosely packed collagen fibers. په دې کې چې دا کوم collagen fibers وي کنه په دې extracellular material کې نو دا به loosely packed وي، مطلب لري لري به د یو بل نه وي، نو ځکه دې ته loose connective tissues وایي. صحیح شو؟ او دا په کوم ځای کې موجود وي؟ under the epithelial tissues. بیا به سکن لرا شو، یعنی مطلب که دا زموږ سره epithelial tissue دی د سکن. صحیح شو؟ نو د دې نه لاندې چې دا کوم dermis region دی نو په دې dermis region کې څه حصه کوم چې epithelial tissues ته نږدې ده نو دا د څه نه جوړوي؟ دا د لوز connective tissues نه جوړوي. لکه دا خو تاسو ته کلیر ده کنه چې کوم epithelial tissues دي نو د epithelial tissues نه لاندې په دې ځای کې زموږ سره basement membrane هم موجود وي، خو د basement membrane پسې چې کوم دی نو بیا زموږ سره څه وي؟ لوز connective tissues حصه موجود وي. صحیح شو؟ also hold organs at their specific place. او د دې نه علاوه چې کوم د لوز کنیکټیو ټیشوز دي نو زمونږ په جسم کې ارګنز په خپل ځای باندې موجود دي. دا د چا په وجه باندې؟ دا د لوز کنیکټیو ټیشوز په وجه باندې موجود دي. یعنی مطلب زمونږ سره چې کوم دی که موږ وګورو چې یاره مطلب سټمک شو، سمال انټسټاین شو، لارج انټسټاین شو یا نور داسې ارګنز وغیره نو دا چې په خپل ځای باندې موجود دي نو دا د لوز کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې موجود دي. هغې چې کوم دی نو دا نیولي دي په خپل ځای باندې. که فرض کړه د لوز کنیکټیو ټیشوز دي لرې کې نو بیا که موږ منډې وهو یا مطلب راغورځېږو یا سملو یا کینو پاسو نو په دې دوران کې به دا ارګنز ګډوډ کېږي، داسې دا په خپل ځای نه بدلېږي رابدلېږي، نو بیا به مسله جوړېږي. نو دا چې کوم په خپل ځای باندې موجود دي دا ارګنز نو دا د چا په وجه باندې؟ دا د لوز کنیکټیو ټیشوز په ذریعه باندې دي. صحیح شو؟ دینه بعد د زموږ سره fibrous connective tissues. نو its extracellular material contains tightly packed collagen fibers. په دې کې چې کوم collagen fibers وي په دې extracellular materials کې یا extracellular matrix کې نو دا به tightly packed وي، یعنی مطلب ډیر به وي پکې او د یو بل سره به نږدې موجود وي. صحیح شو؟ او د دې چې کوم examples دي نو هغه tendons and ligaments دي. صحیح شو؟ نو ګورئ tendons and ligaments څه ته وایي؟ مثال کې طور پر زموږ په جسم کې چې کوم دی دا اډوکي دي. صحیح شو کنه؟ نو دا اډوکي خو د یو بل نه بیل پراته دي، دا خو کنیکټ کول غواړي د یو بل سره. نو دا چې په کوم پټو باندې د یو بل سره کنیکټ دي کنه، مثال طور دا چې کوم دی زموږ سره دا اډوکي د دې سره کنیکټ شو او دغه شانتي د دې خوا هم کنیکټ شو. نو دا چې کوم پټي دي د ریډ کلر کې چې ما ډرا کړی دي دا دوه اډوکي چې د یو بل سره کنیکټ کړي دي نو دې ته موږ وایو لیګامنټ، BBL. ټیک شو کنه؟ نو بون او بون یعنی مطلب یو اډوکی او بل اډوکی د څه په ذریعه باندې کنیکټ دي؟ د لیګامنټ په ذریعه باندې د یو بل سره کنیکټ دي. ټیک شو کنه؟ او دا اډوکی خو زمونږ په جسم کې ښکاره نه دي کنه، په دې باندې خو اکثر چې کوم دی نو غوښه چړاو شوې ده کنه. صحیح شو کنه؟ نو مثال طور دلته چې کوم دی په اډوکی باندې غوښه چړاو شوې ده داسې. صحیح شو؟ دغه شانتي دی خو که وګورئ دا غوښه چړاو شوې ده. نو دا چې کوم غوښه ده زمونږ په جسم کې دا کوم مسلز دي نو دا کنیکټ دي د دې اډوکي سره د څه په ذریعه باندې؟ دا د ټینډنس په ذریعه باندې کنیکټ دي. دا غوښه زمونږ سره د دې اډوکي سره اټیچ ده د څه په ذریعه باندې؟ د ټینډنس په ذریعه باندې. نو دې ته موږ وایو BMT، یعنی مطلب بونز او مسلز د یو بل سره د ټینډنس په ذریعه باندې چې کوم دی کنیکټ دي. صحیح شو؟ نو fibrous connective tissues د فایبر نه مطلب څه دی؟ دا ګنوما د تار په شان دي. نو مطلب دا زموږ سره د فایبرز په شکل کې وي، داسې د تارونو په شکل کې وي او دا چې کوم دی نو څه چل کوي؟ کنیکشن کوي زموږ سره. نو که فرض که اډوکی د یو بل سره کنیکټ کړی وي نو دې ته بیا موږ لیګامنټ وایو، او که غوښه او اډوکی د یو بل سره کنیکټ کړی وي نو دې ته بیا موږ ټینډنز وایو. ټیک شو؟
دینه بعد راځي زموږ سره اډیپوز ټیشوز. نو ا ټایپ اف لوز کنیکټیو ټیشو. دا اډیپوز ټیشوز هم زموږ سره د لوز کنیکټیو ټیشو یو قسم دی ځکه چې په دې کې هم زموږ سره کولاجین فایبرز لوزلی چې کوم دی نو پیکډ وي. صحیح شو. ښه contains swollen cells due to fat droplets. دې کې چې کوم دا سیلز وي کنه نو دا swollen وي، دا پرسیدلی وي. ځکه پرسیدلی وي چې په دې کې فیټ ډراپلیټس موجود وي، یعنی مطلب وازګه پکې جمع شوي وي، فیټس پکې جمع شوي وي، په دې وجه باندې دا سیلز پرسیدلی وي داسې. صحیح شو. او فاوند اراوند کډنیز دا چې کوم دی نو د ګردو نه چارچاپیره موجود وي. صحیح شو. او انډر سکن د سرمن نه لاندې چې کوم دی نو موجود وي. ان ابډامن په خېټه کې موجود وي او په نور ځایونو کې دغه شانتي موجود وي. نو یعنی مطلب که تاسو چېرته قربانۍ خواله ورغلي یا قرباني م کړې وي نو که تاسو د غواګانو د ګردې راوباسئ نو د دې نه چارچاپیره وازګه وي، دا زموږ سره اډیپوز ټیشوز دي. صحیح شو. دغه شانتي که انډر د سکن کله چې تاسو سرمن اړوئ که نه نو د سرمن نه لاندې وازګه موجود وي. صحیح شو. نو دا زموږ سره هم څه شی دی؟ اډیپوز ټیشوز دي. او په خېټه کې چې کوم دی نو هم موجود وي. او دغه شانتي مطلب که تاسو سړو ته وګورئ، انسانانو ته وګورئ که نه، سړو ته یا ښځو ته، نو د چا چې دا خېټه داسې وتې وي بهر ته نو مطلب په دې کې زموږ سره اډیپوز ټیشوز ډېر وي. صحیح شو. نو په دې وجه باندې دا خېټه داسې تللې وي. نو اډیپوز ټیشوز چې کوم دی دا ارګنز له څه ورکوي؟ یو خو انرژي ورکوي. یاد ساتئ فیټس چې کوم دي که نه وازګه دا د کاربوهایډریټس او د پروټینز په نسبت باندې ډبل انرژي ورکوي. صحیح شو که نه؟ یعنی مطلب وازګه چې کوم دی نو دا د روټۍ او د غوښې په نسبت باندې ډبله انرژي ورکوي جسم ته. صحیح شو. نو یو خو دا انرژي ورکوي ارګنز ته. بله خبره دا ده چې انسولیشن، یعنی مطلب هیټ چې کوم دی نو زموږ د جسم نه بهر ته نه پرېږدي. صحیح شو که او دغه شانتي دننه طرف ته چې کوم دی نو یخوالی یا ګرموالی په اسانه باندې نه پرېږدي. انسولیشن یعنی مطلب انسولیټر یو لیر چړاو شوی دی. نو زموږ د سرمن نه لاندې چې کوم دا وازګه موجود وي نو دا د انسولیشن کار کوي، یعنی مطلب هیټ بهر ته په اسانه باندې نه پرېږدي. بل پروټیکشن مونږ ووایو که نه چې یعنی مطلب دا د ارګنز نه چارچاپیره موجود وي. نو که فرض که تاسو چېرته راپرېوځئ او څه ځای م ولګي نو چې کومه هغه دچکه ده نو هغه څوک ابزاب کي؟ هغه زموږ سره اډیپوز ټیشوز ابزاب کي او دغه ارګنز چې کوم دی د خطرې نه بچ شي. نو پروټیکشن حفاظت ورکوي. صحیح شو. د کوم کوم ارګنز نه چې چارچاپیره موجود وي نو دغه ارګنز له حفاظت ورکوي. بله خبره دا د سپورټ ورکوي دا اډیپوز ټیشوز زموږ جسم ته. یعنی مطلب که مونږ سکن واخلو که نه نو څوک چې لږ د جسم نه برابر وي نو د هغه مخ اوار وي او څوک چې کمزوری وي نو د هغه د سکن چې کوم دی ورننوتې وي داسې. وجه دا ده چې په دې کې اډیپوز ټیشوز لاندې چې کوم دی د دې سکن نه لاندې کوم اډیپوز ټیشوز دي نو هغه کم وي، په دې وجه باندې دې ته هغه شان سپورټ نه وي میلاو نو دا دننه ورننوځي. دغه شانتي نور هم د سپورټ اګزامپلز شته خو لکه دا ډېر ښه اګزامپل دی. صحیح شو. ښه کارټیلیج کرکې ته وایي. نو د دې چې کوم ایکسترا سیلولر مټیریل وي نو په دې کې کولاجین فایبرز وي او د دې سره پکې ربري سبسټانس موجود وي، یعنی مطلب ربړ په شانتي سبسټانس پکې موجود وي. دی خو که تاسو راشئ که نه یعنی مطلب که دا د کارټیلیج سیلز مونږ واخلو او دا سیس چې کوم دی دا ایکسترا سیلولر مټیریل شو نو په دې ایکسترا سیلولر مټیریل کې زموږ سره کولاجین فایبرز خو موجود دي، خو د دې کولاجین فایبر سره په دې کې چې کوم دی ربري سبسټانس موجود وي، یعنی مطلب ربړ سبسټانس پکې موجود وي. په دې وجه باندې دا چې کوم دی نو داسې کیږي. صحیح شو. نو دا په کوم ځای کې موجود وي؟ اینډز اف بونز. د اډوکې چې کوم دا اینډز دي که نه دا اخري ځایونه دي، یعنی مطلب که دا یو اډوکی شو نو د دې چې کوم دا اخري ځای دی داسې دی دغه دلته هم کارټیلیج موجود وي. دغه شانتي د دې اډوکې د اخري ځای دلته هم کارټیلیج موجود وي. نو اینډز اف بونز د اډوکې چې کوم اخري حصه وي دې ته کارټیلیج موجود وي. ایکسټرنل ایر یعنی مطلب دلته چې کوم دی نو زموږ سره دا کارټیلیج دی. دې نه علاوه نوز چې کوم دی پوزه نو دلته زموږ سره چې کوم دی کارټیلیج موجود دی. ټریکیا چې کوم دی دا ځای نو دلته کارټیلیج موجود وي. د دې نه علاوه لیرنګس چې کوم دی کوم چې مطلب دا ریجن دی نو په دې کې هم زموږ سره کارټیلیج موجود دی. دلته زموږ سره 9 کارټیلیجز موجود وي، خو هغه کې چې کوم ویل نون دی کوم چې ډېر ښه پیژندل کېږي نو هغه اپیګلاټس دی. اپیګلاټس چې کوم دی نو دا زموږ سره مثال تور کې دلته مونږ خوراک کوو یا مطلب مونږ ساه اخلو نو دلته بیا په دې ځای کې دوه نالۍ دي، یوه د هوا نالۍ ده یوه د خوراک نالۍ ده. نو د دې هوا په نالۍ باندې د پاسه په دې ځای کې زموږ سره دا اپیګلاټس موجود دی. صحیح شو. دا اپیګلاټس موجود دی داسې. نو که فرض که مونږ خوراک کوو نو دا خوراک چې راشي او د دې اپیګلاټس سره ولګي نو دا اپیګلاټس لاندې راشي او د چې کوم زموږ سره د هوا نالۍ ده دا بنده شي نو خوراک خود به خود چې کوم دی زموږ سره د خوراک په نالۍ باندې لاندې ځي معدې طرف ته. او که فرض که خوراک د دې ځای نه بد شي نو د اپیګلاټس واپس بره شي نو بیا چې کوم دی نو هوا زموږ سره
په ټریکیا په ذریعه باندې لنګز ته ځي پړپوس ته ځي. صحیح شو. نو مطلب که په دې کې زموږ سره دا الاسټیسیټي نه وي، دا ربري سبسټانس پکې نه وي او دا چې کوم دی نو مطلب واپس خپل ځای له نه تللی څنګه چې دا غوږ خپل ځای له ځي، نو دغه شانتې به دلته بیا مسله وي. نو چې کله چې دا خوراک تیر شي نو بیا چې کوم دی نو واپس اپیګلاټس خپل ځای له لاړ شي. صحیح شو. د دې کار څه دی؟ مینټینز شیپ وایل الاوینګ فلیکسیبیلیټي. ګوره یو خو مطلب شیپ مینټین، خپل شیپ مینټین ساتي، خو د دې سره سره فلیکسیبیلیټي هم پکې شته. یعنی مطلب که په دې کې فلیکسیبیلیټي نه وي نو دا به مونږ داسې نشوی کولی، او که دې خپل شیپ مینټین نشولی ساتلی نو دا به واپس خپل ځای له نه تللی. ټیک شو. دا د څه په وجه باندې؟ ډیو ټو ربري سبسټانس الانګ وذ کولیجن اینډ الاسټیک فایبرز. ځکه داسې چل کوي چې په دې کې خو یو د دې په ایکسټرا سیلولر مټیریل کې ربري سبسټانس موجود دي او د دې نه علاوه چې کوم دی نو کولیجن او الاسټیک فایبرز پکې موجود دي. مطلب دې له الاسټیسیټي ورکوي. صحیح شو. بون لکه مونږ راشو نو بون هم زموږ سره د کلیکټیو قسم دی. د دې چې کوم ایکسټرا سیلولر مټیریل دی یا ایکسټرا سیلولر میټریکس دی نو په دې کې کولیجن فایبرز وي او د دې سره سره پکې کیلشیم سالټس وي. صحیح شو کنه. یعنی مطلب که دلته مونږ راشو کنه چې یاره دا د بون سیلز دي او دا چې کوم بهرني سیزونه دي نو دا ایکسټرا سیلولر مټیریل یا ایکسټرا سیلولر میټریکس شو. نو په دې کې دا کولیجن فایبرز خو موجود دي، خو د کولیجن فایبرز سره سره په دې کې چې کوم دی نو زموږ سره کیلشیم سالټس ډیر زیات موجود وي. کیلشیم سالټس. ټیک شو. نو دا چې کوم کیلشیم سالټس پکې موجود دي دا د څه دپاره؟ دا د سختوالي دپاره. نو په دې وجه باندې اډوکې چې کوم دی نو ډېر زیات سخت وي. صحیح شو. د دې کارونه څه دي؟ فنکشنز یې څه دي؟ یو خو دا سپورټ ورکوي زموږ جسم ته. یعنی مطلب دا مونږ که ولاړ یو نو دا مونږ د خپل اډوکو په وجه باندې ولاړ یو او اډوکې کنیکټیو ټیشو دی. ټیک شو. دا بل پروټیکشن ورکوي. یعنی مطلب زمونږ دماغ نه چار چاپېره څه شی موجود دی؟ اډوکې موجود دی. نو دماغ ولې پروټیکشن ورکړی، حفاظت. دلته زمونږ زړه دی انتهایی نازک، د هغې نه چار چاپېره مطلب زمونږ دا ریبز دي، پختۍ دي، نو دې پروټیکشن ورکړی دی زمونږ زړه له، زمونږ لنګز له. صحیح ده که نه؟ دې نه علاوه پرووایډ لیور سیسټم. لیور سیسټم یعنی مطلب مومنټ کول. صحیح شو که نه؟ نو دا مومنټ چې مونږ کوو دا لیور سیسټم دی. که فرض کړه دا لیور سیسټم نه وي او دا اډوکې د یو بل سره بالکل په البې باندې مضبوط وي د یو بل سره نو بس بیا به مونږ نه شوی ګرځېدلی، مومنټ به هم نه شوی کولی. دې نه علاوه سټور کیلشیم. زمونږ چې کوم جسم دی که فرض که په دې کې د کیلشیم ضرورت وي نو بیا د اډوکې نه چې کوم دی نو کیلشیم بلډ ته ځي، وینې ته ځي او په وینې په ذریعه باندې په نور جسم کې دغه کیلشیم تقسیمیږي، په کار راځي. او که فرض که ضرورت نه وي نو بیا د وینې نه واپس راځي او اډوکې کې چې کوم دی نو سټور کیږي. صحیح شو. دې نه علاوه بلډ سیلز فارمیشن. دا وینه چې کوم ده نو دا څه ټایم پس ایکسپایر کیږي، نو مطلب نوې وینه بیا جوړیږي. نو دا نوې وینه چې کوم جوړیږي زموږ په جسم کې نو دا د چرته جوړیږي؟ دا په اډوکو کې جوړیږي. صحیح شو. دې نه علاوه بلډ چې کوم دی وینه دا هم زموږ سره کنیکټیو ټیشو قسم دی. نو دا سپیشل ټایپ اف کنیکټیو ټیشوز دی. دا یو سپیشل ټایپ دی. ولې سپیشل دی؟ ځکه چې د دې چې کوم ایکسټرا سیلولر مټیریل دی نو دې ته مونږ پلازما وایو. هغه فلویډ وي، فلویډ اوبه وي. صحیح شو که نه؟ نو تاسو ته پته ده که نه مطلب دا وینه چې کوم دی دا اوبه ده. دا په دې وجه باندې اوبه ده چې مطلب د دې چې کوم ایکسټرا سیلولر مټیریل دی نو هغه فلویډ دی. په دې وجه باندې دا وینه چې کوم دی نو بهیږي د یو ځای نه بل ځای ته. فنکشنز لکه مونږ راشو نو ترانسپورټ سبسټانسز دا چې کوم دی نو سیزونه د یو ځای نه بل ځای ته ترانسپورټ کوي. یعنی مطلب اکسیجن چې کوم دی نو په وینه کې ځي راځي، کاربن ډای اکساید ځي راځي، نیوټرینټس خوراک چې کوم مونږ وکړو دا زمونږ په جسم کې تقسیمیږي نو دا د بلډ په ذریعه باندې ویسټ ایټسټرا چې کوم دی مطلب ویسټ مټیریل چې کوم جوړ شي او دا مطلب د جسم نه بهر ته ویستل پکار وي نو دا په بلډ کې راځي نو بیا بهر ته ویستلی شي. صحیح شو. دغه شانتي چې کوم دی ریسپانسیبل فار امونیټي. دا وینه چې کوم ده نو دا زمونږ د جسم دفاعي سیسټم دی، امون سیسټم دی. خاص کر دبلیو بی سیز چې کوم دی وایټ بلډ سیلز نو دا زمونږ جسم کې مطلب حفاظت کوي، زمونږ د جسم مونږ د مختلف بیماریانو نه بچ کوي. نو دا زمونږ سره کنیکټیو ټیشوز چې کنیکټیو ټیشوز کې تاسو ولیدل مختلف قسمونه دي پکې، څه یو کار کوي او څه بل کار کوي، خو دا ټوله خلاصه چې راجمع کړي نو یعنی مطلب دا زمونږ جسم کنیکشن کوي. صحیح شو کنه؟ مطلب جسم د یو بل سره کنیکټ کوي او مطلب مختلف حصې مختلف ټیشوز د یو بل سره کنیکټ کوي او د دې نه علاوه سپورټ ورکوي زمونږ جسم ته. صحیح شو.